حدیبیه صلح چې وشوه تیر جمعه می بیان کړیو درته. نو نبی علیہ السلام د مکې د کافرو د دشمنۍ نه لږ غوندې اطمینان حاصل کو. نو غیر چاپیره بادشاهانو ته د اسلام د دعوت خطونه ولیکل. ځکه د نبی علیہ السلام د نبوت مقصد هم دقه چې خلق د الله رښتونی بندګۍ ته او وحدانیت ته د الله یووالي ته وبلي. نو تر دغه شپږمې هجرې پورې خو جګړې وې د مکې د مشرکانو سره او په مدینه کې د یهودیانو سره. نو پیغمبر علیہ السلام دې ته نه وزګار شو. دوستانو د شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد ادریس صاحب یو بیان در باندې د ثواب او د اجر په نیت باندې اورېدل غواړم. د ثواب په نیت باندې دا په خپله هم واورئ او دا چینل چې دی دا سبسکرایب کړئ. نو راځئ چې دا بیان وکړو. چې صلح وشوه نو فارغ شو. نو دی فیصله وکړه چې کوم ګیر چاپېره بادشاهان دي هغې ته خطونه ولیږي چې دي مسلمانان شي. اسلام د الله ښکلی دین دی او دې دپاره الله د خپل پیغمبر راولېږه چې خلک په دې خشته ښکلي دین کې شامل شي. د دنیا ژوند هم ښکلي شي. په اسلام کې د دنیا ژوند هم خشتی او د آخرت زندګي هم د دې خلکو ښه شي او د الله سره جوړ پیدا شي، د الله د دشمنۍ نه بچ شي. نبی علیہ السلام چې کله خطونه لیږل شروع کړل نو چا ورته وی چې صاحب دا بادشاهان خط اله مني چې مهر پې لګېدلي، نو یو مهر جوړ کا. د هغې دپاره نبی علیہ السلام یو مهر جوړ کړ د سپینو زرو په ګوته کې. څوک د لرګي مهر جوړی، د هغې مهر په دې ګوته کې و، د سپینو زرو ګوته وه او په هغې کې چې دا غمې کم ځای کې خلک لګی په دې ځای کې پکې دا الفاظ لیکلي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. لاندې محمدو بره پې رسول و، د هغې د پاسه الله و. دی یو مهر شو. دی جوړ که دا ګوته د حضور پاک نه پس د حضرت ابوبکر صدیق سره وه، برکتي شو. حضرت ابوبکر صدیق نه پس د حضرت عمر سره وه او د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه نه پس د حضرت عثمان رضی الله عنه سره وه. او بیا په قبا سره خوا کې یو کوی دی بیر اریس ورته وایي، د حضرت عثمان رضی الله عنه نه په هغه کوی کې پرېوته. ډېر تکلې ورپسې وکړو خو پیدا نه شوه، تر اوسه پورې غیبه ده. دغه مهر حضور پاک جوړ که او لومبې خط یې د روم بادشاه ته ولېږه. هرقل د هغه نوم و، د روم بادشاه، هغه ته یې خط ولېږه. دا روم هغه زمانه کې داسې و لکه او دې زمانه کې امریکا او روس شو، مضبوط طاقت و، سپر طاقت چې ورته وایي. دا دوه غټ طاقتونه و، یو ته به فارس وی او بل ته به روم وی. دا دوه غټ طاقتونه و. د فارس د بادشاه ته به کسرا وی او د روم د بادشاه ته به قیصر وی. د فارس د بادشاه د هغوی دین مجوسیت و، هغوی به د اور عبادت کو. او د روم بادشاه او د رعیت چې و د عیسایانو، اگر چې دین یې برباد شوی چې عیسی علیه السلام ته خدای وي، چا د خدای زوی ورته وي، دین یې ګډوډ شوی. نو د دې دواړو حکومتونو نیم علاقه یو د لاندې و، نیم وطن د بل لاندې و، او د دواړو منځ کې به جګړې وې، لوی دشمنۍ به وې. کله د یو په علاقه به قبضه کېده او کله به د بل په علاقه قبضه کېده. نو دې د روم د بادشاه د عیسایي د کسرا بادشاه باندې حمله وکړه او ډېر علاقې یې ونیولې.
نو ده دا نظر کړی و منښته یې کړې وه وی که خدای پاک ماله د فارس په دې بادشاه په دې کسرا فتح راکړه نو زه به د روم نه پیاده ځم بیت المقدس ته ولته به 2 رکعته لمونځ کوم. فتح چې کله حاصله شوه قرآن شریف کې هم دې ته اشاره شوې ده الف لام میم غلبت الروم وهم من بعد غلبهم سیغلبون. الله ویلو دا یو وخت کې فارسیان لږې شو رومیانو له شکست ورکړه. الله وی دی به د خپل بدل اخلي دی ته به خدای غلبه ورکوي. دقه غلبه ورته حاصله شوه. نو چې غلبه حاصله شوه د روم دی بادشاه د هرقل ځان سره لښکر وزیران مشیران واغشتل او لړ بیت المقدس ته چې 2 رکعاته نفل پکې کو. حضور پاک ته پته لګېدلې وه چې دا بادشاه خو بیت المقدس ته تللی دی. نو یو صحابي له خط ورکا وی دا به یو سه د بیت المقدس د علاقې چې کوم گورنر دی حارث ابن ابو شمر حارث ابن ابي شمر غسانی اغلب دا خط ورکه ابي هرقل ورکه. خط کوم صحابي له چې ورکا دا غنمو دحیه کلبی رضی الله عنه ډېر خشتاو ډېر خوبصورت و دومره ښکلی و چې دی به کله په لاره ته نو په مخ به روبن اچو لکه زنانه چې څنګه روبن استعمالوي. ولې چې اسې نه زنانه را له مخې له راځي او په ما څوک عاشقانې نه شي څوک په فتنه کې مبتلا نه شي دومره خشته و. او حضرت جبریل علیه السلام چې به کلم نبی علیه السلام له د انسان په شکل راته د په شکل به راته. بی بی عائشہ صدیقہ فرمائی یو ځل نبی علیہ السلام سره ناستو خبرې اترې کولې پاسې وی ما ته وی عائشې دا سړی څوک و؟ مې د الله رسول دحیه کلبي وی دا دحیه کلبي نو جبریل علیہ السلام د په شکل براته. نو حضور پاک کل شکل والا سړی وکړ چې د روم بادشاه له لېږم دا خو د دنیا لوی سپر طاقت والا بادشاه دی. نو چې د مخاورز انساني او د مخ یو ډول ډالي وي نو د هغه خبرې له خلک توجه ورکوي. خط یې ورکړ دی لاړ او د پیغمبر علیه السلام د هدایاتو مطابق چې د بصرا د دغه علاقې کوم گورنر و حارث غسانی هغه له خط ورکړ وی دا خط ما ته نبی علیه السلام را کړی دی چې دا بدله ورکړي دی به بادشاه له رسوي ځکه بادشاه ته نیغ په تیغه رسېدلم ګراني او غټ بادشاهان دا خپل دغم ګڼي بېعزتي ګڼي چې یو نیغ په نیغه وله څوک خط راوړي. گورنر صاحب هغه خط واغش حارث او خط هرقل لورکو. هرقل دغه وخت کې ما تاسو ته بیت المقدس کې د شکرې د 2 رکعاتو مونږ دپاره راغلی. هرقل ته وایي چې صاحب دا یو سړی دی په عربو کې او هغه د پیغمبرۍ دعوه کړې ده یو استاد یې رالیږلی دی او دا خط یې ورکړی دی که ستاسو خوښوي نو دا خط تاسو له درکړم. وی راکړه وی دا سړی راوغواړه. دغه شپه هرقل یو خوب لیدی دی نجومي و او د پخوانو کتابونو پویم او د نجومو مهارت مو د نجومو نه څه اندازه واغېسته او څه خوب یې ولید او هغې په یره راوسته. فورا یې میټینګ راوغوښته علما ورسره د خپل دین شته نجومیان ورسره دي وزیران ورسره دي لکه د امریکې بادشاه چې چېرته دی دوم دام کې روان هلکه وي بېګا ما په دې نجومو کې په دې ستورو کې څه سوچ او فکر کو خپل علم مې چلو نو ما ته یو اندازه معلومه شوه چې د هغې خلکو مشر چې کم خلک ځان سنتوي د هغې غلبه په دنیا راغلې ده. اندازه ولګوئ چې دا څوک دي ځان څوک سنتوي ځکه ما ته اندازه ده چې د دغه سنت والا چې ځان سنتوي د هغې د مشر غلبه په دې دنیا روانه ده. څوک سنتوي؟ هغې ورته وی چې صاحبه عیسایان خو ځان نه سنتوي. ټیک شوه وی یهودیان ځان سنتوي د هغې نه مه یارېږه صاحب خو ډېر لږ خلک دی بس اډر وکړه مړه به یا خو دته د عربو پته نه وه چې عرب هم ځان سنتوي او یا عرب منتشر خلق و څوک مشر یې نو واړه واړه قبیلې وې د هغې نه یې پړه کې یره نه وه د
هغې هېڅ یره ترخه د هغې نه په زړه کې نشته. نو د عربو ذکر یې نه کو، خو یهودیان ځان سنتي لږ خلک د اډر وکړه بس مړه به یې کړو، د هغې نه په زړه کې څه یره کې. دا مشوره کېدله چې د نبي علیه السلام خط د حضرت دحیه رضی الله عنه په لاس ورته راورسېد. او د بصرا گورنر ورته وایي صاحب دغسې په مکه کې یو سړي د پیغمبرۍ دعوه کړې ده او تا له یې خط رالیږلی دی. هغه وایي تاسو دا چې چا خط راوړی دی د ده معلومات وکړئ چې دا ځان دا خلک سنتۍ او که نه سنتۍ. ما خو بېګا د نجومو نام اندازه اخیستې ده چې د دحیه کلبي معلومات یې وکړل. هغه ورته وایي او ما هم ځان سنت کړی دی، زما قوم هم ځان سنتۍ او زمون عرب خلک ځان سنتۍ. بس هرقل وی دا خبره لکه رښتونې ده، وی معلومیږي دا چې دا خط چا رالیږلی دی غلبه جوړده ده را روانه ده. دحیه کلبي ته وی وایه سوی خط چا درکړی دی؟ دارونو د شپږمې هجرې ذوالحجه ده او تقریبا د اوومې هجرې محرم شروع کېدو والا دی. خط چا درکړی دی؟ دحیه کلبي ډېر هوښیار و، مخې هم خشته و، ښکلي و، جامه باندې هم خشته و، د توجه هم ورکړه. وی بادشاه سلامت، یو خبره درته مخکې زه کوم بیا دله خط در کوم. بادشاه هوښیار و، وی وایه څه وی؟ وی صیبه دا خط به ګورې فیصله په جذباتو کې نه کې. د ډېر لوی بادشاه الله دله ډېر لوی طاقت در کړی دی. د پخوانو کتابونو علم او پوهه در سره ده. ګوره چا چې صفت وکړي نو هغه لږ خبرې ته غوږ ږدي. نو جذباتي فیصله به نه کوې، ګورې سوچ او فکر سره به فیصله کوې. وی دا خو دې هوښیاره خبره وکړه، ټیک ده. وی تا نه دا تپوس کومه چې ستاسو عیسی علیه السلام به مونځ کو که به نه کو؟ هرقل بادشاه ورته وی او مونځ به کو. وی مونځ کې به سجده کوله که به نه کوله؟ وی او سجده به هم کوله. وی سجده به په کوم ځای تندې لګو؟ وی په خاورو باندې. وی خوس دا واوره، وی دا ما چې د چا نه خط راوړی دی دې تاله دعوت درکوي هغې ذات ته چې ستاسو عیسی علیه السلام په خاورو کې هغه ته سر لګولی دی. ور عجیبه اندازې ورته ونیول. هغه ذات سره جوړ پیدا کوي، هغې ذات سره ملاوي، د هغې ذات بندګۍ تنبلي چې ستاسو عیسی علیه السلام هغه ته جړلی دي، فریاد یې ورته کړی دی او په دې ځمکه یې ورته سر لګولی دی. هغه ذات د هر چا نه لوی دی، د هغه د طاقت مقابله څوک نشي کولی. او چې دا کم پیغمبر نه ما خط راوړی دی دا هغه پیغمبر دی چې ستاسو عیسی علیه السلام د متعلق پیشنګویي کړې ده، زیر یې ورکړی دی. ومبشرا برسول یأتی من بعد اسمه احمد، چې ما نه پس به یو پیغمبر راځي نوم به احمدي. دا هغه پیغمبر دی. او موسی علیه السلام د متعلق پیشنګویي کړې ده، دا هغه پیغمبر دی. او دا هغه پیغمبر دی چې ستاسو په کتابونو کې د آخر زمانې پیغمبر کوم لیکلی شوی دی خاتم النبیین، دا هغه پیغمبر دی. او دی د ټولو انبیا او پیغمبرانو نه افضل او بالا دی. او اس پیسه دولت لالچ بادشاهي نه غواړي، صرف تاسو را دا غواړي چې د یو الله عبادت وکړئ او د هغه تعلیماتو باندې عمل وکړئ کوم چې موسی علیه السلام او حضرت عیسی علیه السلام او ابراهیم علیه السلام دنیا ته راوړي. هرقل چې دا خبرې واورېدې پوه شو، نجومي ورته پته هم لګېدلې وه، پوه شو وی راکه دا خط. چې هرقل خط سینګ واغېشته خوله ویې که نو په تندي کې ایښود او ښکلی که خط. او د هغې نه پسې ده ته ووې دحیه کلبي رضی الله عنه ته وی ما له یو ورځ مهلت راکړه، جواب به تاله زه سبا در کوم. او اډر یې وکړه وی دې شاهي مېلمه کې سبا دې ما ته حاضر کې. دحیه کلبي خوشحاله شو چې انشاءالله زمون خط څه ناڅه فایده ورکوي. هرقل د روم بادشاه نیمه دنیا د ده لاندې وه په هغه وخت کې. نو داسې قمقل سړی دونه غټه بادشاهي نشي کولی. هغه فورا خپلو خلکو ته ووایي هلکه وایي په دې شام علاقه کې بیت المقدس دا علاقه به پخوا ټولو ته به شام وي، دا فلسطین او لبنان او دا چې نن اسرائیل دي دې ټول علاقې ته به شام علاقه وي. وی دلته چې ته د دې پیغمبر د قوم خلک خو نشته، ځکه د دې پیغمبر متعلق معلومات کوم، ځکه دا چې خط چا راوړی دی خو دنه خو که تپوس کوم د دې خو امتي دی نو دې خو به چې ما ته هم د هغه صفتونه به کوي راته، دی به ما ته ممکن ده چې رښتیا خبره ونه کړي. د قوم څوک شته که نشته؟ حضرت ابو سفیان رضی الله عنه دا حدیث نقل کوي، بخاری کې شته او په نورو کتابونو کې شته. حدیث ته هرقل ورته وایي
هغه هم د نبي علیه السلام سره چې دې د مکې د کافرانو سردار و دغه وخت کې چې صلح وشوه نو د یو قافله شام ته بوتله ځکه دا 6 کاله جنګونه نو د مکې د خلکو قافله شام ته نه وتلې یریدل چې مسلمانان په لاره کې زمونږ په قافله حمله ونه کړي جوړه شو پیغمبر علیه السلام هم خطونه لیږل شروع کړل او دم تجارتي قافله شام ته بوته ځکه مکه کې خو جوار غنم یا هغه زمانه کې فصل سبزي نه کېدله ټول سیستم به په تجارت روانو د قافله بوتلې و شام ته چا ورته وی او صاحب یو قافله شته او د قافلې کې د دغه پیغمبر د قوم مشران خلک دي ویری ولې مالا یې خو بادشاه فورا یې حاضر کړل چې حاضر یې کړل دربار ته وی رانږدې یې کې رانږدې یې کړل وی هغه پرونی د پیغمبر خط چې راوړی دی هم راولې هم راوستو حضرت ابو سفیان وروسته دا واقعه ذکر کړي دغه وخت کې خو د ټول مکې او د ګردونوا د مشرکانو بشر دی د حضور پاک مقابله کې ولاړ دی ابو سفیان وی چې مونږ یې نږدې کړو بالکل ځان ته مجلس کې او مجلس ډک دی د وزیرانو نه او د مشیرانو نه او د علماو د عیسایانو نه ډک مجلس دی بادشاه په خپل تخت شاهي پکې ناست دی مونږ یې ځان ته نږدې کړو ترجمان یې راوغوښته ځکه زمونږ ژبه عربي وه او د دې هرقل ژبه فرنګي دا مونږ چې ورته وایو انګریزي فرنجي یوناني یونان والا انګلیشو دا یو خو د امریکې او د برطانیې والا دی دا یوناني ژبه ده د انګریزۍ ته لږه نږدې دا ژبه یې وه ترجمان یې راوغوښته وی دومره هوښیار و چې وی زه یې مخکې کړم او زما قوم یې رستو کړ وی تاسو رستو شئ او دا ابو سفیان چې کوم پکې مشر دی دا را مخکې کې او دی ما نه رستو ځکه کېنول چې اسې نه دوی یو بل ته مخامخ ناست دي نو په اشارو مشارو کې یو بل ته څه خبره یې ترې ونه کړي چې داسې ووایه داسې ووایه مه وایه ووایه دا ټکي اشارې ونه کړي نو دی یې مخکې کړ او قوم یې رستو کړ او قوم ته وله څه وایي ترجمان په واسطه قوم ته وله وایي چې ستاسو له دې ابوسفیان نه زه د دې اخري زمانې د پیغمبر څه معلومات اخلم نو که دې دروغ وایي ګورې ما ته ووایه چې دې دروغ وایي هسې نه د دروغ وي او تاسو پې چپ پاتې شوې نو ګورې که ما ته پته بیا ولګېده سزا به ټول ورکړو ابو سفیان وی یره که دا یره نه وي چې دا قوم هسې نه زما خبره دروغجنه وګڼي چې دا دې دروغ ویلي دي وی دروغ به مې ویلي یریدم که د دروغ ویم نو هسې نه شاته مې لوی قوم دی او هغه یریږي د هرقل نه او ووایي چې صاحب دا ټکې پکې دروغ ووایي به مجبوره شو نو هرقل د ابو سفیان نه د پیغمبر علیه السلام متعلق لومبې تپوس کوي لومبې تپوس چې څه کوي وی کیف نسبه فیکم دې د کم نسب خاوند دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم نسب یې څه دی ابو سفیان ورته وی هو فینا ذو نسب عظیم لوی خاندان سره صاحب تعلق لوی تعلق خاندان یې لوی دی ولې ووی دروغ نشي ویلی یو د یریږي د مرګرو نه چې مرګري مې اونه وایي چې دروغ یې وایي کوي چې بېکاره نسب یې دی او دویم د ابو سفیان نه هرقل مخکې تپوس کړی وی ستا څه کېږي دا هلک چې د پیغمبر یې دعوه کړې ده وی دا زما قریبي رشته دار دی قریبي رشته دار دی نو دروغ ګیرې کو دروغ ویلی هم نشي چې دا بېکاره نسب دی هلته کې ځان یې ورسره په نسب کې شریک کړی دی بیا خو ردم خرابېږي څنګه نسب والا دی دا پیغمبر یې دعوه چې کړې ده هو فینا ذو نسب د لوی نسب خاوند قریش خو مشهور قوم دی وی ښه دویم تپوس ته نه دا کوم دویم تپوس چې هل من آبائه من ملک د ده په پلارانو نیکونو کې څوک بادشاه تیر شوی دی ابو سفیان وی نه نه تیر شوی دروغ یې دی که هم نه شو ویلی که وی او تیر شوی دی نو بادشاه خو بادشاه پیژني وی چوخه یې څوک و هغې نه شو کولی دریم تپوس ته کوي وی ستاسو په قوم کې بل چا د ده نه مخکې د پیغمبرۍ دعوه کړې ده د نه مخکې بل چا د پیغمبرۍ دعوه کړې ده ابو سفیان وی نه نه ده کړې دې کې هم دروغ نه شو ویلی که وی کړې ده وی تپوس به یې ته کوو چې څوک و سړی خو نه وکړه چا خو دعوه نه ده کړې بیا ته تپوس کوي هل کنتم تتهمونه بالکذب قبل ان یقول ما قال وی د دې پیغمبرۍ د دعوې نه مخکې تاسو په ده د دروغو څه تهمت لګولې دروغ ویل خو وروستو خبره ده هسې د دروغو تهمت
بعض سړی دروغ ووایي، بعض سړی دروغ نه ویلي او خلک ورته دروغجن وایي. نو ده باندې د دروغو تهمت چته لګېدلی دی. ابو سفیان وینا رښتیا خبره. نبی کریم صلی الله علیه وسلم خو د نبوت نه مخکې دی به د صادق او امین وی. دروغو تهمت نشتا، چې تهمت نشتا الزام پر دروغو نه دی راغلی، خو دروغ یقینا نه دی ویلی. وی خیو بل تپوس ته نه کوم هل کان یقدرو دوکې چېرته کړې ده؟ یاره صیب دوکې هم نه ده کړې، دوکه باز سړی نه دی تېر شوی، ده چېرته دوکه نه ده کړې. ولې که وی چې دوکې کړې ده نو ده به ترې خامخا تپوس کو کوم ځای کړې ده، چا سره یې کړې ده؟ جواب ورسره نو. نو ابو سفیان وی یو ټکي مې پکې وردن نه کا. وی ما وی چې یاره اوس مو سره صلح کړې ده، نږدې مو سره صلح کړې ده. په صلح کې مونږ یو شرط لګولی دی چې د یو بل په دوستانو که زمونږ دا دوستان چې د یو بل سره جنګ کوي نو مونږ به مرسته نه کوو. نو زمونږ دوستانو د هغه په دوستانو حمله کړې ده او زمونږ بعضې ملګرو ورسره مرسته کړې ده. نو یریږو چې دوکه را سره ونه کي او مونږ نه اوس انتقام وانلي. هرقل ورته وایي چې دوکې بنیاد خو تاسو یې ښودلی، هغه خو نه دی ښه، تاسو ولې د خپلو ملګرو مرسته کوله؟ وی دا ټکې مې پکې وی خو هغې کې م خړ شو. بیا دې تپوس کوي بل تپوس، وی اشراف الناس اتبعوه ام ضعفاؤهم، څوک چې د ده امتیان دي ملګري دي هغه مالدار او داسې لوی خلک دی او که کمزورې خلک دی؟ وی نه کمزورې خلک دی. په اعتبار د اکثر کمزوري دا کبرجن نه دي، لکه ابوجهل نه دی، عتبه نه دی، شیبه نه دی. ځکه لوی خلک دی بل چا تابعداري نه کوي، ځان چاته نه ښکته کوي. غریبانان خلک او درمیانه زندګۍ والا خلک هغوی حق ته ګوري. هر څوک چې مشر دی غټ سړی د رکوټي پسې شاته نه دي چې یاره دی خو غریب دی او کمزور دی پسې به زه چاته ځمه. یاره وایي دغه دي د عام درمیانه، تاسو چې میډل کلاس خلک ورته وایه، درمیانه طبقې والا خلک. وی دا ملګري زیاتېږي که کمیږي؟ ایزیدون ام ینقصون؟ وی نه زیاتېږي. او ښکاره دی که دروغ ویلی نه شو، ملګري زیات شوي دي. بیا تپوس ته کوي وی چې دې ملګرو کې یو سړی په اسلام کې داخل شوی دی نو چېرته واپس کافر شوی مرتد شوی دی؟ هل یرتد احد منهم؟ یو کس د دوی نه مرتد شوی دی سختة لدینه، خو ګورې د دنیا په لالچ نه، د ښځې په لالچ نه چې د ده دا دین بدي شي واپس ته تللی دی بعد ان یدخل فیه. هغه وی نه، یو قسم د ده د ملګرو نه ایمان نه دی پرېښی، واپس شوی نه دی. بیا دې تپوس کوي وی هل قاتلتموه؟ څه جګړې مګړې مو سره راغلي دي؟ وی او. وی کیف قتالکم ایاهو؟ وی جنګم څنګه او ګټه تاسو کړې ده که هغه کړې ده؟ وی صاحب کله مونږ او کله هغه. ګټه دوی نه ده کړې، خو اسې وی اصل کې احد کې د حضور پاک او یا کسان شهیدان شوي دي. نو ما خو تاسو ته چې دا خو د دوی ګټه نه ده، ګټه دې ته وایي چې څوک میدان پرېږدي. میدان چېرته مسلمانانو نه دی پرېږدي. وی او بس کله دې ګټه کوي او کله مونږ ګټه کوو. وی ښه یو اخري تپوس درنه کوم بما یأمرکم، حکم درته څه کوي؟ څه وایي درته؟ وی دې وایي چې د یو الله عبادت وکړئ، د ګڼو مه کوئ، منځونه را باندې کوي، منځونه کوئ، زکاتونه ورکوئ، صدقې ورکوئ. دا راته وایي. وی نور درته څه وایي؟ یاره وی دا راته وایي چې پاک دامن ژوند تېروئ، رښتیا وایه، دروغ مه وایه. وی دا خبرې دي. وی خو اوس ورته غوږ کېدم. وی ما لومبې تا نه تپوس وکړو چې نسب یې څنګه دی؟ تا وی د لوی نسب خاوند دی. نو وی پیغمبر خدای په مضبوط نسب کې پیدا کوي، دی نښه د نبوت شوه. دویم تپوس مې دی نه وکړو چې د په پلار نیکه کې څوک بادشاه تېر شوی دی که نه؟ تا وی نه دی تېر شوی. نو ماړه کې دا وه چې که پلار نیکه کې څوک بادشاه تېر شوي نو دې د پلار نیکه د بادشاه د اغېشتو دپاره دا یو لاره جوړه کړې ده. پیغمبر یې دا وکړه. پلار نیکه منصب ته خلک ځان رسوي. نو تا په خپله وي چې پلار نیکه کې څوک بادشاه نه دی تېر شوی. دریم مې درنه تپوس وکړو چې ستاسو قوم کې څوک پیغمبر تېر شوی دی؟ تا وی نه دی تېر شوی. ما وی ده کیدی شي که څوک بل څوک پیغمبر تېر شوي نو دی به هم د هغه په تابعدارۍ کې ځان نه پیغمبر جوړول غواړي. دا وجه م نشته.
بیا مې د نه بل تپوس وکړو چې د دروغو چېته تهمت پې لګېدلی دی که نه تا وې نه نو لکه ویمه چې عام معاشره کې خلکو ته دروغ نه وی نو په خدای به څنګه دروغ ووایي چې وایي چې زه پیغمبر یم او پیغمبر نه دی بیا مې دنه تپوس وکړو چې دوکه کوي که نه کوي تا وې نه دوکه نه کوي وی وکذلک الرسول پیغمبران دوکې نه کوي دیم نخره دې ده چې دی پیغمبر دی بیا مې رانه تپوس وکړو چې ملګري څوک دي کبرجن خلک که درمیانه طبقه والا تا وی نه دا کمزوري درمیانه طبقه والا خلک وی د پیغمبرانو لومبي تابعدار هم دقی بیا مې نن تپوس وکړو چې څوک د ده ملګری دی واپس مرتد شوی دی که نه تا وی نه وی ایمان هم دقسې دی کذلک الایمان حین تخالط بشاشة القلوب چې ایمان کله زړه ته دننه ننوځي نو بیا نه واپس کېږي حضرت بلال ته ګوره کړه حضرت صہیب ته ګوره بلال ته ګوره حضرت خباب ته ګوره چې ایمان لته ننوت بیا نه واپس کېږي بیا مې د نه بل تپوس وکړو چې جنګونه هم کړي دي نو ګټه چا کړې تا وې کله هغه کله مونږ کړې ده نو دقسې ده غلبه کله پیغمبر باندې خدای آزمایش راولي بېشکه مړي ته کېږي اخري غلبه به د ده وي بیا مې د نه تپوس وکړو چې څه حکم درته کوي تا وی ایمان او زکات او صدق او پاک دامني راته ښیي وی د پیغمبرانو تعلیمات هم دقه دي نو هرقل دغه ځای کې اوس څه وایي فإن كان ما تقول حقا اے ابو سفیانا چې ما د نکم تپوس وکړو تا جواب راکړو او دا دې ته رښتیا ویلي فسیملک موضع قدمی هاتین دې ځای ته به دغه سړي بادشاهي را رسېږي زما قدمونه چې کوم ځای پراته دي دلته به یې بادشاهي راښکاره کېږي وی زما دا یقینو چې دې زمانه کې اخر زمانه پیغمبر روزي دا مې خیال نو چې دا به په عربو کې پیدا کېږي پته ولګېده چې دا د آخر زمانې رښتونی پیغمبر دی او دی پیدا شوی دی او بیا څه وایي ارمان لو كنت عنده لغسلت عن قدمه وی که زه دې وخت کې د پیغمبر په خوا کې ناست وی نو ما به وله خپې د دوړو نه اینځلې وې ما به وله خپې وینځلې وې چې دا خبره څنګه وکړله بیا وی راوړه دا خط خط کې څه لیکلي دي ترجمان ته وی وایا نو خط د نبی علیہ السلام من محمد صلی الله علیه وسلم عبد الله ورسوله الى هرقل عظیم الروم دا خط د محمد نه دی څومره عجیبه عاجزۍ سره خط لیکلی دی القاب نشته ځان سره محمد د الله بنده او د الله رسول لومبې د خدای بنده بندگی چې کله پیدا شي نو بیا خدای پاک احسان کوي دویم نمبر د الله رسول الی هرقل دا خط هرقل ته لیکم عظیم الروم چې د روم مشر دی سلام علی من اتبع الهدى سلام یې چولی دی دې کې ډېر د طالبانو نقطې خبرې دي درته نه کوم عامې خبرې درته کوم بیا ورته څه وایي سلام نه پسو دی اما بعد فإني أدعوك بدعاية الإسلام د اسلام دعوت ته در کوم اسلم مسلمان شاه تسلم محفوظ بشي دنیا کې به محفوظ شي آخرت به هم خوشي اسلم مسلمان شاه تسلم محفوظ بشي فإن توليت او که ایمان ته اسلام ته شا کړله فإن عليك اسم اليريسيين نو ګوره د قوم ټول وبال ستا په سر ته پسه پرېوځي ټول قوم وبال ستا په سر ته پسه پرېوځي ځکه د دې د ایمان رکاوټ هم تشوي او بیا ورته د قرآن شریف یو آیات لیکلی دی وقل یا اهل الكتاب تعالوا الى كلمة سواء بيننا وبينكم اے اهل کتاب و عیسایانو یوې خبرې ته رجوع کې هغه د ټولو پیغمبرانو مشترکه خبره ده څه دي الله نعبد الا الله چې موږ به صرف د الله عبادت کوو ولا نشرک به شیئا شرک به نه کوو نه به شرک په عبادت کې کوو بندګي به د یو الله کوو نه په عقیده کې به شرک کوو نه به عملي شرک کوو هېڅ قسم شرک به نه کوو ولا يتخذ بعضنا اربابا او یو بل تبا خدایان نه وایو خدایان څه یو ځل حضرت عدی ابن حاتم رضی الله عنه د نبی علیہ السلام نه تپوس وکړو وی قرآن شریف کې خو راځي چې عیسایان یو بل ته رب وایي اتخذوا احبارهم ورهبانا هم اربابا من دون الله نو مونږ خو بل چا طرف نه دی ویلي وی چې دا خپل مولیان د تک وی چې دا حلال دي حلال یې ګڼي او دا حرام دي حرام یې ګڼي داسې کوي وی دا رب شو کنه
دا حلال او د حرام مالک څوک دی؟ یو الله دی، بل څوک نه دی. نبی علیہ السلام خو دا الله حرام مونږ ته بیانوي او دا الله حلال مونږ ته بیانوي. فإن تولوا که تاسو دا دې خط ته شا کړله نو بس دا دونه ګویو کې چې مونږ مسلمانانو تاسو پیښې خدای پیښ خط چې کله لسته نو دا دی کې د هرقل د بادشاه رور ولاړو په صاحب دا خو ډېر بېادبه دی دا چې خط رالیږلی دی. وی خپل نوم یې مخکې کړی دی او ستا نوم یې وروستو کړی دی. هرقل چپ وی که دی د آخرې زمانې پیغمبري دی د دې قابل دی چې خپل نوم مخکې کړي او زما نوم وروستو کړي. وی ګوره عیسی علیه السلام ته د خدای تپوس دی د عیسی علیه السلام متعلق لږ وکړه. د عیسی علیه السلام متعلق وی ستاسو پیغمبر څه وی؟ وی هغه وی چې هغه چې کوم ورسره عیسایان مولیان و وزیران دي او یو اخوا دیخوا خلق دي هغې شور جوړ کړ. هغې دا خیال راغی چې دا هرقل مسلمانېږي. شور یې جوړ کړ، چغې جوړې کړې. ابو سفیان وایي چې مونږ خو یې بار وویستو، تاسو بار وځئ. چغې جوړې شوې، تاسو ته څوک نقصان ونه رسوي، ځئ تاسو بار وځئ. شبه یاره وایي چې بار ووتو، ما ملګرو ته وایي چې داسې معلومېږي لکه چې د دې نبي علیه السلام نوم مې واغې چې د ده جوړ دا شی جوړ غلبه مونې ښه دا شی جوړ غلبه کوي. اوس هرقل څه چل وکړه؟ د هیکلبي ته یې داسې کار وکړه، روم ته لاړ شو. هلته یو لاټ پادري دی، مشر پوپ او زما دوست دی، دوغاتور د هغه نوم دی. هلته لاړ شو، دا خط هغه له ورسوه چې هغه څه فیصله وکړه نو بیا ما له راشه زه به هغه فیصله وکړم. صاحب ته به کوم ځای؟ وایي زه حمص ته روان یم، لار کې یو بله قلعه ده، هلته راځه. د هیکلبي رضی الله عنه لاړ روم ته، ایټلي ته، هلته ورسېد. دوغاتور ته یې ټوله قصه وکړه. دوغاتور چې خط وکړ په عیسایانو کې لوی مولا بس هغه وی دا ټیک ته دا د آخر زمانې پیغمبر دی رښتونی. زمون کتابونو کې چې د آخر زمانې د پیغمبر کم صفتونه راغلي دي ټول پکې موجود دي، ټول پکې موجود دي، بالکل ټیک ته. زمان دا یقین و چې د آخر زمانې پیغمبر دنیا ته راتلو والا دی. خو چې تا خط راوړو تا نه کوم تپوسونه وکړل ټیک ته، بس لاړ ویې لمبل او خشته جامې یې واغوستې او جومات کې مدرسه کې د دنیا خلک راغونډ کړي. خدای مو بخښه راشي یو ضروري خبره کوو. خو د ټول روم مذهبي مشرو، د ټولو استازو، د ټولو پیرو، ټوله دنیا ورته راغونډه شوه. وایي چې څه مسله د سړي نن ښکلې جامې م واچولې او غسل یې وکړو او مونږ ته څه اعلان کوي چې څنګه په منبر کېناسته. وایي خدای مو بخښه، مونږ چې د کمې آخر زمانې د پیغمبر په انتظار و هغه دنیا ته تشریف راوړی دی. په مکه کې مکې نه مدینې ته تللی دی، نوم یې محمد دی صلی الله علیه وسلم. دا استازی ما له رالیږلی دی او ما خو اعلان وکړ اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. ما په ایمان راوړو، تاسو ته یم چې ایمان پرې راوړی. بس خلک را پاڅېدل او هغه غریب یې هم هلته شهید کړ. وایي ښه نوې نوې خبرې دې جوړې کړې، مړ شو. د هیکلبي وایي چې ما پسې طریقه په ګڼه ګوڼه کې ځان راوویسته، خط مې واپس راوړو. دې وخت کې دا هرقل راغلی و حمص ته، هلته بله قلعه وه، هلته راغلی و. خط مې وله ورکړ. ما ورته وایي چې صاحب دوغاتور څنګه چلو شو؟ مې دوغاتور مسلمان شو، بیا قوم مړ کړ. وی ښه دا خط ماله راکړه. خط مې وله ورکړ. وی ده په هغه خپله قلعه کې ټول بیا هغه خلک راغونډ کړل چې څومره دي، چې څومره عیسایان دغه ده سره په دې سفر کې روان دي، وزیرانو، عیسایانو مشرانو، جرنیلان، دا ټول ورسره دي. هغې په هغه خپله قلعه کې کېنول ځان ته دی بر او خط او د قلعه دروازې جرنده کړې او چابیان یې ځان سره بره کېښودی. هوښیار دی که بره خو ځکه وخته چې هسې نه زه خبره کوم، هسې نه ما نه دوغاتور جوړ نه کړي، مړ مې نه کړي، او هسې نه چې زه خبره وکړم او دوی په دروازو بار وځي انقلاب جوړ کړي، خلک زما خلاف بلونه کړي. نو دروازې جرنده کړې، چابیان یې ځان سره کړه، بره په قلعه په سر کېناست او قوم یې لاندې کېښود. ټوپک تماچه خو نو د تورې د مسله وه، څوک بره خطې ورپسې نه شي. دی ورته څه وایي هرقل قوم ته عجیبه خبره ورته کوي. ورته وایي
یا معشر الروم اے د روم مشرانو انی قد جمعتکم لخبر یو خبر لمه را جمع کړي انه قد اتانی کتاب هذا الرجل ما ته دغه سړی یو خط راغلی دی د کم سړی خبرې چې په بیت المقدس کې تاسو سره به وکړي یدعونی الی دینه ما خپل دین ته بلی وانه والله لنبی قسم په خدای کې دا پیغمبر دی قسم د تخرم چې دا پیغمبر دی الذي كنا ننتظره دا هغه پیغمبر چې موږ انتظار کوو قسم په خدای چې دا رښتونی پیغمبر دی ونجده فی کتبنا او دا هغه پیغمبر چې زموږ کتابونو کې دا ذکر دی فهلموا راځئ نتبعه ونصدقه چې موږ د دې پیغمبر تابعداري وکړو او موږ یې تصدیق وکړو بیا ورته څه وایي هل لکم فی الفلاح والرشد کامیابي م خوښه ده هدایت م خوښ دی وان یثبت ملککم چې ستاسو بادشاهي هم تاسو سره باقي پاتې شي دا م خوښه ده فبایعوا هذا النبي دې پیغمبر سره بیعت وکړئ خیر د دنیا او د آخرت هم په دې کې چې سره بیعت وکړو به د ایمان وروړو خو چې دی ووی که نه بس خلکو چغې کړې هرقل مردباد او منډې کړې چې دروازو باندې بار وځو دروازې خو د جرنده کړې وې بار خو وتی نه شو دته خو رسېدی نه شو دی ورته څه وایي وی کینې یو خبره درته کوم کینې وی ستا خبره نه ورو به ته معذور کړې تم بادشاه نه وی لږ خو خبره واورې که نه وی څه وی ته خو مسلمان شوې وی نیم مسلمان شوې عیسائی ما وی دا مې تاسو کتی چې په خپل دین کلک یې که نه نبی علیہ السلام ته چې د اطلاع راورسېدله وی د خدای دشمن دنیا په آخرت باندې غوره کړه پته ورته ولګېده چې رښتونی پیغمبر دی خو دنیا غوره کړه او آخرت نو خلکو ته سجده وکړه بادشاه ته به خلکو سجدې کولې بیا هرقل زنده به هغه خط هرقل ځان سره وساته پټکي کې به یې ګرځو دې پټکي کې او بیا ورته د اتي د اډوکي نه یو صندوق جوړ کړو د اتي د غاښ نه د اتي غاښ قیمتي دی هغې نه صندوق جوړ کړو هغه صندوق کې ورکړو او بیا ورته د سرو زرو یو صندوق جوړ کړو هغه په هغې کې پروت و او زوی له یې ورکړو چې مړ کېده وی بچې تا سره به وي که ته مړ کېدې خپل زوی له به ورکې دا خط به د خپلې خزانې نه جدا کوې یو ځل یې نبي علیه السلام ته ختم راولېږه وی زه ګورې پیغمبر یم خو زه ګورې ستا امتي ایمان مې در باندې راوړی دی خو له دې قوم نه یېرېږم نبي علیه السلام یې کذب عدو الله وی د خدای دشمن دروغ وی دروغ مسلمان نه دی تصدیق یې وکړو د پیغمبر علیه السلام صفات یې ومنل خو بادشاهي یې غوره کړه چې بادشاهي رانځي یعنې په اسانه خبره وه بادشاهي به یې پرېښې وه راغلې به وکړه ممکن ده دا مشران به پوی کړي په څه طریقه خو د بادشاهي یې غوره کړه دغه یې پرېښو دویم خط چې نبي علیه السلام ولېږه هغه بل بادشاه ته یې لېږلی هغه د فارس بادشاه کسرا به یې ورته وی نوم یې سو دغه زمانه کې پرویز یې نوم پرویز ابن هرمز مشهور نوشیروان بادشاه چې عادل تیر شوی دی د هغه نوسې و هغه ته یې خط ولېږه نبي علیه السلام خط یې عبدالله ابن حذافه سهمي رضی الله عنه له ورکړه وی دا خط وله ورسوه هغه له چې خط سینګ ورسېد دقسې یو ګورنر له یې ورکړه او ګورنر خط ورسو هغه ډېر بدماش و هغه فورا د نبي علیه السلام خط وشلو خط یې ټوکړې کړ او عبدالله ابن حذافه ته وی تا استازي د استازي وجل منه دي ګنې ما به در سره اوس کتلي او زازان د یمن بادشاه د د سلطنت لاندې و د گورنر هغه ته وی خط هغه ته ولېږه وی دوه مضبوط پهلوانان وګوره ښه مضبوط او ښه مضبوطې تورې وله ورکه وسله ورکه او چې لړ شو دا پیغمبر گرفتار کړي مالې راولي او که گرفتارولې نه شي څه مسله وه نو چې مړی کړي او سر یې ماله راوړي دومره هغه جذبه کې راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم لا عبدالله ابن حذافه رضی الله عنه راغی وی څه چلی وکړه وی صاحب هغه ستا خط پرې وشلو وی اللهم مزقهم کل ممزق خدای د ده دا بادشاه م تس نس کې خط یې ولېشلو الله مغسې وکړه څنګه یې وکړله د ده زوی و شیروی د هغه نوم و شیروی او د ده ښځه و شیرین د هغې نوم و د دې شیروی میرنۍ مور وه ښځې ګڼې وې دا زوی په دې میرنۍ مور عاشق و
عاشق دی په دې مور. نو دل وی چې دا مور به په کومه طریقه خپل دغه کې راولم، میره مور یې ده ظالم. نو هغه دا چل جوړ کړ چې دا پلار چې دی نو دا په څه طریقه مړ کم، دا پرویز نو چې دې زه مړ کم نو ښځه ما ته پاتې شي که نه. پلار هم پیپیو چې د ما دا زوی حرامي دی، دی هر کله چې په ما بس حمله کوي ځان به دې ساته. نو پلار یې بیا په الماری کې چې کوم مخصوص سامان هغې کې زهر په یو شیشه کې بند کړی زهر، او د پاسه یې پیدا کړي دوا مفید للبا، دا هغه دارو دی چې دا انساني قوت دپاره ډېر زبردست شی دی. هغه ته پته چې دا حرامي هر کله چې که زه مړ کړم زما دې سامان له به راځي، خو چې دې م رانه جمدې پاتې دی. دې خوا ته دې بادشاه د پیغمبر علیه السلام په مرګ پسې د زازان د یمن گورنر ته وي 2 کسه پهلوانان ولېږه، هغې یې تورې ورکړې، هغه یې په زهرو کې دغه کړلې سرې کړې او نبي علیه السلام پسې لاړه. دومره قمقل دي چې حضور پاک ته تاسو نږدې کېدې قدرې هم نشئ، ګرفتار کوئ یا چې سر پرېږده، دا څه وړه خبره ده. د مکې مشرکانو ځانونه وشلول، نږدې قدرې ورته ورونه رسېدی شو. اخوا یې 2 کسه ولېږل، دلته خدای پاک نبي هم خیره وکړه، وي د ما خطې وشله خدای ته هلاک کړي، تس نس یې کړي. زوی لږي شو، پلار باندې حمله وکړه، پلار یې مردار کړه. ور وځې کې دننه دننه خیره ولګېده، د حضور پاک خیره ده چې مردار یې کړ. هلته میرې مور ته یې پته ولګېدله چې زما خاوند خو یې مړ کړ او دا خو به اوس ما ځان سره ساتي، نو دا خو زما دپاره غټ شرم دی. هغې زهر وڅښل، هغې ځان مړ کړ چې دا خو ماله شرم دی. د چې څنګه پلار مړ کړ، ورغې د پلار الماری یې کوله وکړه، مخصوص سامان اوس په قبضه کېلي، بادشاه یې په قبضه کې واخېسته. لکه څنګه چې دغه راشي یو څه ورته مارشل لا ولګي، مارشل لا ولګوله د پلار مخصوص سامان چې څنګه یو کتل شیشه پکې پرته ده، په هغې یې لیکلي چې دا هغه دارو دي چې دا مردانه طاقت دپاره ډېر زبردست شی دی. خو پلار ورته پېښ شوی په دې حرامي سخوندر خو پېو که نه، په دې سخوندر هغه ته خو پته وه چې دې به دا لوبې کوي. رونو یاد وساتئ، موږ د خپلو بچو د دنیا تربیت وکړو، خو د دین تربیت هم وله نه دی کړی. داسې ده که نه ده؟ موږ خپلو بچو له د دنیا تربیت کوو چې دې ډېرې پیسې وګټي، دنه غټ افسر جوړ شي، غټ تجارتي ته جوړ شي او ډېرې پیسې وګټي، خو دینی تربیت هم ته جوړ نه کړه. نو چې دینی تربیت ته بچي له ور نه کړه، دقسې سخوندر به ته جوړېږي. بیا نه پلار پېژنې نه مور پېژنې، نه خور پېژنې نه رور پېژنې. او که بچي له دینی تربیت ورکړه نو د پلار او د مور په قدر به پوهېږي. بیا هغه ته خو پته وه چې زما دا زوی بار کله لوبه کوي، دا شی ورته زهر یې ورته بند کړو چې هغه شیشې ته او زما د پلار چې دومره ښځې ساتلې، دا دارو به یې خوړل، شیشې په خولې راواړو له قلقل، خو چې څنګه تېر شو لتې وټکولې، هغه مردار شو. ښځه هم لاړه، بادشاه هم لاړ، زوی هم لاړ. د پیغمبر علیه السلام دعا ټیک شوه که نه؟ تس نس شوه. هلته هغه 2 کسان نبي علیه السلام له ورسېدل، تورې پټې کړي دي چې ګورې و دې به څنګه به ګرفتار و. بلا ملګري ته ګیر چاپېره تودي، بلا ملګري دي، لوی شان دی د حضور پاک، خو لوی شان کې دی او د دنیا ملګري ته ګیر چاپېره تودي او د حضور پاک ملګري ماشاءالله دنیا کې داسې چېرته نه تېر شوی چې لاړې به یې توکلې، ابه صحابو لاسونو کې نیولې، په مخ به یې مږلې، چې خولې نه به یې خراش کې توکه، صحابو به لاس کې نیوه، په مخ به یې مږه. او چې دی ورلل او د پیغمبر علیه السلام دی مخ مبارک ته وکتل، پوه شو، هم پوه شو چې دا د وجلو قابل ځان وجل په خلکو، او دا خو مخ نه رڼاګانې خېږي. خو چې څنګه نبي علیه السلام ته مخامخ ودرېده، نو پیغمبر علیه السلام ته خو خدای کمالات ورکړي وو که نه؟ ورته څه وایي نبي علیه السلام؟ ورته وایي ان ربي قتل ربکما، تاسو چې ستاسو کم رب دی او زما مرګ پسې را لېږلی یې، زما رب ستاسو رب وجلی دی. معلومات والی او زه تاسو راغلی په غلط نیت یې. خو یو خبره درته کوم، ایسته نه ویم، تورې مو ځان سره دننه پټې کړي دي، زه در باندې پوه یم، خو یو خبره درته کوم چې د ایمان دعوت در کوم، مسلمانان شي. او کوم زازان چې را لېږلی یې د یمن بادشاه، هغه ته هم ووایې چې دغه پیغمبر تالم د ایمان دعوت در کوي.
اگر چې ما پسې 2 کسه راولېږل مرګ پسې خو تعالی هم د ایمان دعوت درکوي. دوی دا خبر دی 2 کسانو نوٹ کړه چې زما رب ستاسو رب وجلې دی. نوٹ یې کړه کله وجلې دی بیګا شوه. دوی چې واپس زازان ته لاړل ورته ویې صاحب هغه خو د آخرې زمانې پیغمبر معلومیږي، دغه مخ خو څه بل شان رڼا کوي، دغه اندازه داسې ده د دې وجود نه پته لګي چې دا رښتونه دي، او بل داسې ملګري دي چې خو په هغه ځان قربانوي. ومونږ ته علم وایي چې تاسو په جامو کې تورې پټې کړې دي. دیم راته ووایي دا د پیغمبر صاحب معجزه به وه. دیم راته ووایي او دیم راته ووایي چې ستاسو رب چې دی زما رب ستاسو رب وجلی دی. وی دا ستا څنګه خبره کوي؟ او مونږ ته هم د ایمان دعوت راکړو او زازان د یمن ګورنر تا ته هم د ایمان دعوت درکړی. هغه ودرېږه معلومات کړو چې دا خبره رښتیا ده که دروغ ده. چې معلومات یې ورکړل بعینه دقه وخت کې دغه شیروی لګېدلې وخت پر پلار یې وجلی بادشاه د فارس. بس زازان مسلمان شو، گورنر د یمن سره د ټولو خلکو مسلمان شو. او هغه 2 کسان چې هغه کوم هم خدای پاک مسلمانان کړل. او د فارس د بادشاه نه بادشاهي لاړه ختمه شوه. لور یې بادشاه کړه زامن یې نو. نبي اسلام ته چې اطلاع راولېږله وی اهل فارس خو جینۍ هم مشره کړله. وی لا یفلح قوم ولوا امرهم امرأة. وی چا چې ښځه مشره کړه دا قوم به چرې نه کامیابېږي. خبره خلاصه شو. بادشاهي لاړه تسنس شو. د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په زمانه کې فارس هم د مسلمان په قبضه کې راغی. بادشاهي د نبی علیه السلام هغې ته ورسېدل او د هرقل هغه خبره چې کړې وه چې که دا رښتونې پیغمبري نو بادشاهي به زما د قدمونو له رارسېږي. هماغسې وشوه. شام د مسلمان قبضه کې راغی، مصر د مسلمان په قبضه کې راغی، یمن د مسلمان قبضه کې راغی. دا د عثمان رضی الله عنه زمانه کې ټول روم او دغه علاقې د مسلمان په قبضه کې راغی. نور خطونه هم نبی علیه السلام لیږلي دي. نجاشي ته یو خط لیږلی دی د حبشې بادشاه ته. هغه ته خط ولېږه. خط یو صحابي له ورکړه او د نجاشي ته یې ولېږه. دا د حبشې بادشاه و، ډېر ښه سړی و. هغه عجیبه انداز کې دی. خط چې کله نجاشي ته ورسېد پیغمبر علیه السلام ورته ډېر ښکلی خط لیکلی و، ځکه د نجاشي بادشاه سره مسلمانان اوسېدل. د مکې نه مسلمانانو هجرت کړی و حبشې ته. دې بادشاه ډېر زیات قدر د مسلمانانو کړی و ډېر. نبی علیہ السلام ورته وویل چې ته خو اول د خدای حمد ادا کړه، خدای بادشاهي درکړې ده. زه ستا شکریه ادا کوم چې زمونږ مسلمانان درغلي دي او تا سره په حبشه کې پراته دي او تا هغوی له امن ورکړی دی، د هغوی د قدر کړی دی، د هغوی د احترام کړی، د هغوی د عزت کړی دی. زه د خدای رسول یم او د خدای بنده یم او تا له دعوت در کوم ته مسلمان شه. او د عیسی علیه السلام متعلق زما دا سوچ دی، ما ته خپل الله وایي د عیسی علیه السلام چې دی د خدای بنده دی، دی د خدای زوی نه دی او نه خدای دی. رښتونی دین چې کوم د عیسی علیه السلام او د موسی علیه السلام هغې ته تاسو رابلم. بس هغې نجاشي بادشاه چې خط سینګ ولوسته ملګري راوغوښتل، ملګرو ته یې وویل چې دا د آخرې زمانې پیغمبر دی، بلکل رښتونی دی. تاسو چې هر څه کوئ خیر هم په دې کې دی چې د تابعداري وکړو او مونږه په ده باندې ایمان راوړو. زمونږ په کتابونو کې چې د آخرې زمانې د پیغمبر کوم صفتونه دي ټول پکې موجود دي. دویمه خبره پکې نشته. ګوره سړی مخلص و نو خدای نجاشي هم مسلمان شو د حبشې بادشاه، او چې څومره د قوم رعیت و هغه ټول مسلمانان شو. او بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته یو خط راولیکو او خط کې لیکلي چې د الله رسوله ته د ما نه اگر چې لرې زه ستا نه لرم خو بلکل ستا دعوت ما ومنه او تا باندې ما غایبانه ایمان راوړو. زما ټول قوم هم پته ایمان راوړو دی او دې کې څه یره نشته. دا مونږ خالص د خپل زړه نه مسلمانېږو. زمونږ زړه دا وایي، زمونږ کتاب دا وایي، زمونږ معلومات دا وایي چې ته د خدای رښتونی پیغمبر یې. او زه خپل زوی درلېږم، زوی سره 50-60 کسان کړل او بلا تحفې تحایف یې ورکړل چې دا نبي علیه السلام له ولېږې.
څه وینځې مولا ورکړلې وی دا به نبي علیه السلام له ولېږې. اتفاق دا و چې هغه کښتۍ په دریاب کې غرقه شوه او دی ورته ویلي په خط کې لیکلي و چې که ستا زه خو دلته بادشاه یم رعیت په غاړه دی نو که ته اډر کوې نو زه به دا هر څه پرېږدم ستا خپله به درشم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته چې د هغه خط راورسېد ډېر زیات خوشحاله شو دعا یې وله وکړله او خوشحاله شو ډېر زیات او ورته چې نه د خپل رعیت سنبالوه دلته مه راځه. بیا دغه نجاشي بادشاه اصحمې نوم اصحما دی بیا وفات شو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابو له په مدینه منوره کې اطلاع ورکړه وی نجاشي د حبشې بادشاه اصحما وفات شوی دی او ما ته جبریل علیه السلام ووی که ته پې جنازه کوې چې دا کټ ته رانږدې کړم نو راځئ چې جنازه پې وکړو. نو پیغمبر علیه السلام مخکې شو صحابه ورپسې شاته ودرېدل او حضور پاک په هغه غایبانه جنازه وکړله. دا غایبانه جنازه ګورې په شریعت کې نشته ښه ډېر صحابه په داسې ځایونو کې وفات شوي دي چې د جنازې هم څوک نو نبي هم پې جنازه نه ده کړې او که ته به په نجاشي خو یې کړې ده نو هغې کې حدیث موجود دی چې جبریل علیه السلام ورته ووی چې زه درته دا کټ را مخامخ کومه. نبي علیه السلام وایي ما ته یې کټ را مخامخ که ما لیده تاسو نه لیده نو دا گویا کې غایبانه نه شوه مخامخ په مخامخ په حاضر جنازې کړې ده او دعا یې موله غوښتلې ده. دغه خطونه اوس هم شته. نجاشی والا خط ام محفوظ پروت تے هرقل والا خط ام محفوظ پروت تے او کم خط چې دا فارس بادشاہ د نبی هم اوشلو ام محفوظ پروت تے خو یاره هغه چې کم خط دی نو ټوټې شوی دی. داسې مقوقس بادشاہ ته د مصر بادشاہ ته د یمن بادشاہ ته مختلفو بادشاهانو ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم خطونه ولېږل. بعضې پکې خدای مسلمانان کړل بعضې پکې کافر پاتې شو. د اسلام طریقام دقه ده چاله به په خولې دعوت ته ایمان ورکوي چاله به د خط په ذریعه ورکوي چاله د کتاب په شکل کې به ورکوي. نو دا شپږمه اومه هجره دا د نبي علیه السلام د خطونو وه. خدای پاک مسلمانان ډېر زیات کړل دې سره اسلام ډېر زیات خور شو او بیا د هغې نه پس په اومه هجره کې د یهودیانو چې کوم لوی ګړو خیبر هغه فتح شو. خیبر کې ډېرې غټې غټې قلاګانې وې هغه پکې فتح شوې او د خیبر یهودیان هغه پکې تابع شو د نبی علیه السلام اسلام او ایمان خو یې راونړو. محرم سن 7 هجره کې خو بس بهر کیف تابع شو. ځمکې د مسلمان په قبضه کې راغلې باغونه د مسلمانانو په قبضه کې راغلل. حضرت صفیه رضی الله تعالی عنها دا د خیبر د یو حیی ابن اخطب لوی یهودي و دا هغه لور وه هغه په غنیمت کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ورسېدله. مخکې یو صحابي له دې دحیه له نبي علیه السلام ورکړې وه خو دا خفه وه وی زما پلارم په دې جنګ کې مړ شو رور مې مړ شو خاوند مې مړ شو نو زما دا خوښه ده که ما د مسلمانانو بادشاه په خپل نکاح کې والي نو ښه به حضور پاک پې ډېره ښه ده نو ازاد یې کړه نو ستا خوښه ده ته ما ازاده کړې که خپل قوم سره پاتې کېږي هم دې خوښه ده او که ما سره په نکاح کې پاتې کېږي هم دې خوښه ده. وی نه مسلمانه شوه شوې دا خو د خدای پاک ستا غوندې شخصیت ما له خاوند راکوي زه څه کوم په نورو خلکو مسلمانه شوه. په دې مخې داسې یو داغ و سور غوندې داغ و چا یې تپوس کړو یا داغ دسه دی وی ده چې کله واده شم خاوند یې کنانې ابن الربیع و چې واده شم نو ما خوب ولید د شپې چې د مدینې نه یو سپومې اوچته شوه او د اسمان دینې مې ته ورسېدله او نیغه زما دې غېږ کې را پرېوته نو زما خاوند هم نجومي او د پخوانو کتابونو پویو ملاو نو ما مې خاوند ته دا خوب ووی وی هغه سپېړه اوچته کړو دې په دې مخ ښه مضبوطه ووالم دا داغ د هغې دی. وی ما ته وی ته جوړ د مدینې د بادشاه د نکاح خوبونه یې نه وی ما چې دغه خوب مې لید څه خبر او مقه خوب خدای رښتونی کړ د حضور پاک نکاح له خدای راوسته. بیا د هغې نه پس 5 هجره مکه مکرمه فتح شوه. انشاءالله که موقوي آینده جمعه کې به د مکې مکرمې د فتح واقع درته بیان کړو. دا اسلام د پاره څومره محنتونه حضور پاک کړي صحابه څومره کړي. یو صحابي موټر خو نه لارې خو نه نه جزو هغه د مدینې منورې نه شام ته ځه د شام نه روم ته ځه څومره محنتونه یې کړي دعوت الله د خدای د دین د بلنې دپاره څومره ګرځېدلي دي او بادشاهانو پسې تللي یره به م وه چې بادشاہ سے نه غصه شي مړ مې نه کي لیکن نه په ځان پروا نه په مال پروا. د حضور پاک او د هغه د صحابو د محنت دا نتیجه ده د هغې د دعوت او د تبلیغ او د محنت دا نتیجه ده چې نن اسلام الحمدلله دنیا په ګوټ ګوټ کې خور دی.
موږ به هم نه پرېږدو ښه د دین دعوت به موږ هم چلو پرېږدو به نه کافرو ته به هم چلو مسلمان ته به هم تعلیم ورکو مسلمانان نن سبا کافر به یا مسلمانېږي یا به نه مسلمانېږي خپله مسلمان د دین نه بدرهه شوی دی فسق و فجور کې خلق مبتلا دی په بربنډتوب کې خلق مبتلا دی قسم دې ماله کله ډېر پریشانی راشي زم رسول الله مبارک کې د خپل خوږ دین لپاره غاښونه مبارک شهیدان شو او څومره تکلیفونه به برداشت شو صحابو سره دي کړي ما زمونږ د خپل لاسه زمونږ روان دی دا بربنډتوب دا عریانیت او دا فحاشي او دا ډمتوب او دا فلمونه او دا تصویرونه قسم په خدای حضور پاک دا ډېر زیات بدی شو او چې څوک دا کارونه کوي لعنت یې پې ویلی دی او د دې په سبب خدای قومونه هلاک کړي دي نن د موبایل په ذریعه باندې هر سړی لګیا تصویر سازي کوي فلمونه پې غږوي ډرامې پې اوري او تصویرونه پې ګوري او الکان او جنکۍ په یو بل سره ګنده رابطې کوي دا هغه ګناهونه دي چې دې ګناهونو په ذریعه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي خدای یو قوم هلاک کړی دی یو کلی هلاک کړی دی نو هلاکت نور څه ته وایي هر سړی په پریشانۍ کې پروت دی مال شته خو خوشحالي نشته دی بچي شته خو خوشحالي نشته دی جامه شته خو خوشحالي او سکون نشته ولې نم خپل ځان د پیغمبر علیه السلام سنتو ته آماده کړه نم بچي کم از کم ځان په خپله نیکانو سره کښېنې علماو سره ناسته وکړې د دین محنت پکې وکړې یو بل سره بچي مه پرېږدی کولاو صرف د بچو د دنیا تربیه